بسم الله الرحمن الرحيم. أخبرنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس قال أخبرني عبادة بن الصامت أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر فتلاحى رجلان من المسلمين فقال إني خرجت لأخبركم بليلة القدر وأنه تلاحى فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم التمسوها في 7 و9 و5. مخکې باب لږ بیا دوباره وګورئ چې خبر را یاد شي. باب داو چې خوف المؤمن من ان يحبط عمله وهو لا يشعر. کله کله د یو بے احتیاطۍ د وجې یو انسان د خیر نه محروم شي، عمل برباد شي، حبط شي. قرآن مجید هم یو ځای کې فرمایلی دی چې ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. نو حبط عمل راځي ګناه کبیره سره، حبط عمل راځي ګناه کبیره سره. نو بعض کبایر داسې دي چې پای باندې د انسان حبط عمل کی عمل برباد شي، نه کې عمل برباد شي. او حبط عمل گناہ کبیرہ باعث جڑیږي د خبرې چې انسان ته عذاب قبر ملو شي. مشهور حدیث چې کوم خلک وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو دوه قبرونو خوا کې ورتیر شو، پای کې عذاب لیدو. بیا فرمایل چې یو دوه څانګې وروړې چې په دې کېدو، هلته فرمایلو چې انهما لیعذبان وما يعذبان فی کبیرن. دیل عذاب نشي ورکولې فی کبیرن پس لویه ګناه کې. دغلته نه خلکو بحث بیا کړی چې کبیره باندې ګناه که په صغیره باندې ګناه. اصل کې چې کله مونږه طرز کلام ته لړ شو د عربو، دا مسله به حل شي. ما يعذبان فی کبیرن ای عندهما، ای عندهما. داغي خیال لا او د خلکو چې چغلی کول یا ځان د پیشاب نه بچ نه ساتل ګنې لویه ګناه و نه وي. د هغې د خیال مطابق ویلی ما يعذبان فی کبیرن، دا مطلب و دی له عذاب نشي ورکولی پس لوی ګناه کې. نه ګناه د هغې په نظ لوی نه و، تر حقیقت هغه لوی و. که یو سړی د رسول الله په مجلس کې په اوچت اواز باندې خبرو کی، نو دا به د حبط عمل سبب جوړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې سورۃ الحجرات کې چې کومه قاعده ښودلې ده، نو هغه دا ده چې په چغه به خبرې نه کوئ. ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. باب زمونږ دغه روان دی. هغه سلسله کې د بل حدیث پیش کړي د قتیبہ بن سعید، هغه روایت کې د اسماعیل بن جعفر نه، او هغه کوي د حمید نه. دا حمید طویل دی، حمید الطویل. او حمید الطویل چې کوم دی دا مدلس دی. دا دریم روایت راغله تاسو صحیح بخاری کې چې د مدلس روایت راغله ده. دې سره به څه کوئ؟ دلته کې خدای عن انس وایي. اصل دادا چې د امام بخاری کما نسخه د اسیلینا نقل، اسیلینا الف صاد لام اسیلینا، نو پائے کہ سند عن انس نہ رہے، حدثنا انس بن مالک دے، حدثنا انس بن مالک. په دې وجه تدلیس خطره چې کوم دا نه ختم شوی ده، تدلیس نشته وکړي. دې کې اسناد کې خدای یو مسله شو. دویم دا چې په دې کې یو لطیف دا خبره، لطیفه معنی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج یخبر بلیلة القدر. رسول الله بهر روت. کوم نه بهر روت؟ خپل معتکف نه.
معتکف د اعتکاف ځای رمضان او رسول الله صلی الله علیه وسلم اعتکاف د پاره ناستو د خپل معتکف بهر وروت. یخبرو بلیلة القدر او خبر ورکو بلیلة القدر معنی بتعیین لیلة القدر، تعیین د لیلة القدر کو خو یې چې لیلة القدر کله ده. فتلاحا رجلان من المسلمین، تلاحا دا د تلاحی نه ماخوذ ده. تلاحی څه ته وایي؟ تنازع، مخاصمت، وچر جګړه وایو. یو بحث وی، بحث دا وی چې انسان د بل رائے معلومه کی او حق ته رسیدو کوشش وکي، چې ته بحث وی. د بے حیث دا روټ چې کوم دی بحث دا قرآن کې شته دی. قابیل ولګېده حابیل یې مړ کړ. دنیا کې لومبنی قتل دی، لومبنی مړ دی. په دې نه پوهېږي چې زه د خپل ورور سره څه وکړم. نو خلکو دروغ ویلي دي اسرائیلي روایت چې لکه د رباب په شان ته یې غاړه کې اچولی و. شپېته ګزه بني ادم به سړی څنګه ځان سره ګرځوي؟ څه وایي نو دا اسرائیلیات دي. په دې باندې قرآن تفسیر ګډوډ کړی دی. بیا دی چې کوم دی یو ځای ناستو، فبعث الله غرابا یبحث فی الارض. د کارغه یو خوی دی، هغه دا دی چې دی ښکار وکړي او سیوا شي تي، نه هغه سیوا بیا دی د بل وخت دپاره ځان له پټوي. هلته نسبت د بعثه الله ته شوی دی. نو بس خلکو خامخا کیسې جوړ کړه. عربي راو خبر نه دی چې دا چې دوه ملایک و د کارغه شکل کړه. چا وایي چې ملایک ځانه خبره جوړه کړي، قرآن به بدناموي. هوا چې راشي موږ وایو که هوا کم دی، الله راولېږه. یو سړی وږې ته کې ناست وي، ډوډۍ ول راشي، لکه دا کم ځای نه راغله ډوډۍ، یاره الله راولېږه. دغه تناظر کې دی بعث الله غرابا. دې ته خامخا ملایک جوړ کړي، کیسې جوړوي او په هغې د قرآن تفسیر کوي. عربي لغت ویل پکار دي چې عرب لټریچر چې سړی ووایي نو هغه پوهېږي چې دلته کې د قرآن څه مطلب دی. نو هغې څیز ښکار خپل پټو، یبحث فی الارض، پنجې والې او په هغې ښکار پټ کړو. نو دی د هغې نه پوه شو چې هو زه دومره هم نه پوهېږم، زما نه خدای ښه دی پوهېږي شی پټولی شي، زه شم پټولی. نو بې حیثې والی شي پنجې وهل په ځمکه کې. نو بحث او مباحثه د دین په باب کې جایز ده، لیکن د بحث او مباحثې نه خصومت جوړول کوم چې اوس جوړېږي. لکه یو جګړه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبر کې ژوندی دی که مړ دی، بحث ښه دی، ټیک ده. یعنې دین معلومیږي له هغې چې دوه کسان یو بل سره کیني او په یو څیز باندې بحث وکړي. او څومره چې مونږ کتلي نو بحث مقصد نن خلک جګړه اخلي، ورنه د بحث چې کوم بنیادی خبره ده هغه دا ده چې زه به خپله خبره دلیل سره پیش کړم. زه انسان یم، زما نه غلطي کېدی شي. نو که یو سړی زما په خبرو کې، زما په استدلال کې هغه ته څه کمزوري او غلطي معلومه شي، نو به د هغې اصلاح وکړي. ماته زما د جواب نه وروسته به هغه جواب وکړي. نو زه په هغې جواب سوچ وکړم چې دا خبره د دې سړي درست ده که نادرست ده. که هغه درست وي نو د ښه محقق نښه دا ده چې خپله غلطي تسلیم کړي او د فریق مخالف خبره ومني. د مناظرې مقصد دغه الرشیدیه کې دغه لیکلي. او دلته زموږ مناظرې څنګه وي؟ زه د پیغمبر د وفات قایل یم او هغه په قبر کې نعوذ بالله ګټه ګڼم، اړ څه شی نه دی. زما دا رایه ده بالفرض. نو زه به دا ثابتوم که دې له ما هر څومره قطع برید وکړو، کټ کوټ مې وکړه په مسله کې، په دین کې مې کټ کوټ وکړو، خو زه به خپل رایه ثابتوم. دا بحث نه دی، دا تحقیق نه دی، دا خصومت دی او دا مناظره ده. هغه بل فریق به چې حیات لفظ هغه ولیده
نا به حیات دنیوي ثابتي او دا هم ثابتي چې پس د مرګ راځي او ازواج مطهرات سره ملاويږي. بحث وشي نه زما غلطي معلومه شي او نه د ایبل غلطي معلومه شي. البته عوام نور په کورنۍ کې وجنګي. زمونږ بحثونه دغه دي. نعوذ بالله من ذلك. دا غلط انداز ده. دا خصومت ده. دا جګړه ده. د محقق او د مناظر مینس کې فرق ده. چې مناظر با توت تبکیانه ویلی او بیا با بکیانه ثابتې. او محقق چې کمی نه هغه چې توت تبکیانه وای او پوه شي چې زما خبره غلطه ده بکیانه ده. ناپاسی اعلان وکړي چې زما قول غلط او واقعي دا بکیانه ده توت نه ده. خصومت کې اوازونه پورته کیږي. دا دومره خبرې چې کوم دی لپاره کوم چې ته پوه شي پرستانه خبره چې آیا دا دومره لویه خبره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خبره یری چې دا کوم شپه دا یری خو کله چې سړي جګړه لیدلی که سړی په دې پوهېږي چې په خصومت کې خلک یو بل ته څه وایي بیا تا چې ته خیر یو مناظره وره اندازه ورته شي دار چا مناظره چې کم سے کم یو مناظره وره که تا کې عقل موجود وي ته به د فریقانو په غلطۍ پوه شي چې دا دې څه ګپ لګي دا دې څه ګپ لګي. اصل مسله په دې پاتې یو بل تر نیچا دکاولو کوشش کوي. دا نادرست طریقه ده. دا مناظرانه انداز څنګه ده نادرست. اس طرح خصومت پیدا کی. فتلاها رجلان من المسلمین مسلمانانو گناہ ورته مو وایا دا او غلطی کیږي انسانانو. خصومت جګړه شروع کړه یو دوه کسانو د مسلمانانو. دا کعب بن مالک رضی الله عنه دی عبد الله بن ابي حدرد عبد الله بن ابي حدرد حیدال ریدال دا صحابه دي. یو خپل ته صحیح وي بل خپل ته صحیح وي. دا ګوره روزه ده دارنګه مسجد نبوي ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې خبره کیږي. دا درې واړه اسباب جمع شو. پیغمبر ژوندې ناشته لا تجلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم لباس هغه خلاف کی आवाज پورته کی انسانان دي. لا تجهروا بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم. امام مالک رحمه الله هغه ودا فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پس د مرګ بم تاسو داغه هغه احترام ساته کوم احترام چې تاسو داغه پجون کې ساته. یعنی پس د مرګ بم پاره مسجد کې شور شغب نه. سیدنا عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه یو کسولیل مسجد نبوی کې شور کو تپوسه ته وکړو تر مدینه منوره کې دواره هغه زه د بهاره نو یې فرمایل کته د مدینه منوره وي نو ته ما یو څو ډنډې والے خلق دا د حیات النبی دلیل غني. مېس کې دا حیات النبی دلیل نه ده. دا دلیل چې کوم ده دا د احترام د نبی صلی الله علیه وسلم ده توقیر النبی صلی الله علیه وسلم. قاضی ایاز رحمه الله شفا کې باب توقیر النبی صلی الله علیه وسلم مستقل باب لګول. موږ ته بوستانو دې مثال راکاو. هغه داري چې کله یو استاد وفات شي د یو ځای نه لړ شي او داغه یو صحیح جانشین تاسو راولې او کینوي د استاد په مسند باندې ناغه نکینی احتراما نکینی یو ډېر کش د شریف استاد دغه طریقې او د نالایق شاګرد طریقه دا چې هغه د استاد په موجودګۍ کې د استاد په کرسۍ کې نه فرق دی. دوه قابل شاګرد شریف شاګرد چې هغه سکار کول غواړي هغه د استاد په تکریمه نه کینی د پلار په تکریمه نه کینی. دا حکم د حدیث کې چې تاسو چا په تکریمه مکه نه تکریمه هغه سیټ دی چې آی سړي پورې خاصي زمونږ په کورونو کې د پلار کټ تکریمه
یو زوی چې هغه دانا بینا یې د پلار پکړ کې نه کینی د پلار کوسه د یو ځای پرته ده هغه باندې ستاناسته جایز نه ترکه مې چاغه اجازه نه درکړه په کلاس کې د استاد سیټ ده یا راغړا ایسته باندې ودرېږي شاګرد ترکه مې چې استاد هغه اجازه نه ورکړي تر هغه دغه استعمال هغه د پاره جایز نه ده تختصیه ده بلیک بورډ ده یا سپین بورډ ده دغه استعمال شاګرد د پاره جایز نه ده ترکه مې چې استاد هغه ته اجازه نه ورکړي تکریم استعمال ہے حدیث کرائی چې کله سیدہ فاطمه الزهرا رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم نا خپل تکریمه هغه ته وښته تکریمه اور کوټه بالغ کې چې پاغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرماو اې تکنی وی اردو کې تکنی وی هغه ته وښته نا تکنی افغانان پیژني زموږ علاقو کې نه غدیله غوندې پړاوندې نبار کې دغه حدیث تعلق د رسول الله صلی الله علیه وسلم احترام سره ده دا دې دلیل نه ده چې هغه په دنیایي حیات سره ژوند دی مستقل مسله ده دا دغه نه جمع دغه نه بحث کو صرف خو تا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد کې د وفات نه وروسته आवाज پورته کول ګناه ده आवाज باندې شي پورته کول د دې مسلې سره تعلق نشته نه حیات سره تعلق ته نه سما سره تعلق شته دې تعلق احترام سره ده احترام خلک ساتي د تیر شو علماء هم ساتي یې سره اختلاف ساتي او احترام هم ساتي په دې دوه کسانو دا مسله شروع کړه فتلاها رجلان من المسلمين فقال اني خرجت لاخبركم بليله القدر دا کم تفصیل چې ماو کو دا ټول حافظ ابن حجر دلته لیکل ہے چې دې خلکو کوم مسله وکړه خبیا دې سره یو بل مسله ده حدیث کې صحیح مسلم کې دلته یو مسله ده هغه سره به دا حدیث ان شاء الله خوازش دا حدیث د صحیح مسلم جلد 2 صفحہ 827 اور حدیث نمبر 1167 دا عمدہ کا حدیث تے پدے کے راضی چے فجاء رجلان یحتقان معهما الشیطان ادھر خبر واضح کی دو کسان رال یحتقان ادوار د خپل حقانیت دعوه کوله یو خبر خبره ته حق وي او بلته غلطه وي او غیبل خبره ته حق وي او بلته غلطه وي خودی سرا ما هم شیطان دی سره شیطان هم د غلط راغلو اوس په تناظر کې چې ته حدیثو ګورې د صحیح بخاری خبره وحل کی چې کله یو ځای کې شیطان موجود شي نو نسیان غالب شي په دین کې رکاوټونه دا د شیطان په لار باندې راځي په دې یو سوال راځي سوال لاره چې آیا د دین یو داسې مسله چې دا غیر رسول فرض وي نو شیطان دا غیر د رسول لپاره رکاوټ جوړوي شي حافظ ابن حجر دا سوال پورته کړی دلته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د لیلۃ القدر تعیین یې شو دا مسئلے نوعیت سے شو آیا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرض ہو چاہا اخری چا دا دریشتما دا و پندشتما دا و بیشتما دا و کنا تعیین فرض و خودل کنو فرض نو که فرض دے نا بیا شیطان نشوی رہا خو چی ییر شنو دلیل دے خبر دے چا دا یو استحبابی امرو دا جرائم خطاگانے غلطے سمر شوی دی مسجد نبوی کے پر روزہ کے د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موجودگی کے د شیطان پر موجودگی کی خصومت پیدا شوی دے دا تفصیل پدے کو چې په حدیث اعتراض باندې ته پوه شي خلک حدیث باندې اعتراض کوي چې خولې به وک ته دین یو مزاج دی ماحول غواړي دین تاسو کتلی فقها لیکي چې په بازارونو کې قرآن ویل حرام دي ولې حرام دي چلے وکي
حرام پدې چې تاسو وګورئ نه یعنی یو سړی وګ دین او تباغت قرآن مجید وره ماحول غواړي او چې کله ماحول ستا ګډوډ دی نو په زیاده فائدې ته نقصان کوي ماحول سمګه ځان یو ځای ته قرآن مجید خای ماحول سمګه حدیث خای نو ماحول سمګه خبره به سمې چې کله موږ دا تفصیل وکړو نو ابن حجر لیکي چې من هنا يتضح مناسبه هذا الحديث للترجمه اوس ترجمه الباب سره دا متعلق شي هغه دای چې شیطان په موجودګۍ کې د دین بعض امور صحیح نه سر انجام کیږي او د شیطان چې کوم وعده راسره لاقعدن لهم صراطك المستقيم کسانم تو په جندل چې صحابه کرام دي عبد الله بن ابي حضرت او كعب بن مالك فتلاها رجلان من المسلمين فقال اني خرجت اکم استدلال جلته مونږ کو چې شیطان په موجودګۍ کې فلانه فلانه کار نه کیږي خدا قاضی عیاض کړه دی دا قاضی عیاض شرح د مسلم اکمال المعلم او دې کې صفحه 147 کې د صحیح مسلم د حدیث لاندې وضاحت کړي 146 وفيه شوم الخصام والتلاحي دا حدیث ته معلومیږي چې خصام او تلاحي خصومت د دین په باب کې دا جائز نه ده او نن له افسوس سره موږ دا وایو چې خلک څه کوي نه مباحثه نه ده ا مناظره نه ده خصومت ده ځکه هر یو سړی په خپل ځای ولاړ دی هر سړی په خپل کبیر ولاړ دی یعنی د یو سړي یو مشر یو رائے پیش کړی دا سړی د بل چا رائے منلو تیار نه دی سر پاغي ولاړ دی جګړه کوي سر په ماده دا خصومت ده او د دې اثر دومره زیات شو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د لیلۃ القدر تعیین یې کړی شو دا اثر ده پتہ لګی چې موږ د وکم کوم تکالیف مخې دی په دین په باب کې ذهن هغه مخاصمانه مساده جسر محققانه ذهن ساده فکری اختلاف کستا چا سره هغه ذاتیات د عمر سره بل بحث برائے بحث کوا بحث دې لپاره نه چې سره چا په ذات تنقید وکړي دیو دا معلومه شو دویم وعقوبة العامة بذنب الخاصة کله کله د خواص نه څه غلطي وشي خدای اثر به عامي اثر عام شو دو صحابه دي او غینه یو خصومت شو خدای اثر کم ځای ته ورسید ټول امت دا غینه محروم شو دا مو آیا چیرې ګنده د یو سړي د عمل څخه اثر بني یو سړی رستا په دې معاشره کې هغه کنځل وکړل بل چاته وکړل زموږ خلک وسوي بلته زه ته مړه تاته هونه دي کړی ماته ول نه کړی سبا ما ته و کنځل یعنی یو سړی چې زما په مخ کې زما یو بل مسلمان ورته کنځل کولی شي نو سبا ما ته نشي کولی انسانان یو د بل نه اثر اخلي باید چې بر وخت اصلاح وکړي یو سړی قتل گئی زما وخت کې قتل وکړه زما کلیواله قتل کو زه نه څنګه پامن شم چې سبا مان شي قتل وره تو دې ته قتل پګاری چې څنګه نیکی د نیکه نه اثر اخلي او خوريږي او دارنګي بدن د بدن نه اثر اخلي او خوريږي په دې بنیاد باندې شریعت د امر بالمعروف او د نهي عن المنکر حکم کړی چې هر سړی حسب استطاعت امر بالمعروف کی او نهي عن المنکر دی لرګي نه راخلی هو کم سے کم په خله خوي شي چې دا کار د ګناه وان نسيان مثل هذا على النبي صلى الله عليه وسلم مما لم يؤمر بالتبليغه دې کدا معلومه شو چې د دې امر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تبلیغ حکم نه و پر نسيان باندې راځي نسيان چې راغی دا دلیل لري چې دا حکم ته تبلیغ نه و ته تبلیغ په باب کې
دا انبیاءونا نسیان ناراضی، چې کله نسیان ناراضی نو غلطیم ناراضی. ولا هو من باب البلاغ و تقریر الشرع، جائے نہ رہے نسیان سے اور بگے سے نشتا. فقال انی خرجت لیخبرکم بلیلۃ القدر وانه تلاها فلان وفلان فرفعت، فلان کی اور فلان کی جنگوں کو فرفعت نداغے اغا تعیین پور تکلیش. سب مطلب زبان ہے خدا دین سے فرض حکم نہ ہو، دے رسول پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے فرض نہ ہو. اور بل اصل مقصد پدے کے سشے دے، اصل مقصد اگر یو اسٹرگل لے یو جہد مسلسل لے دا اللہ دا عبادت اور دا اللہ دا رضا کولو نو پدے پورتا کولو کے حکمت پورتا کولو کے حکمت دارے چے کمالی مجھے جدی رشتہ مشپا دا نو بس یو شپا پر رونا ہی پیا یا جھوٹی شپا نا پورتا کولو کے حکمت دارے چے دی پنا تکوٹو لشپو کے اکڑی دا دے دا پارا چے آغا جرے یقینی شی وعسان یکونو خیر لکم، اور شاید ستاسو دا پارا دا بہتری. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا دیرا پورتا کول ستاسو دا پارا شاید بہتری. التمسوها فی السبع والتسع والخمس، دا تلاش کے پوما کے پنہم کے اور پنزم کے. ایسا مطلب ہے سبع تسع و خمس، تو سبع نہ ہو 27 شگا نو بیشتما، تسع یو کم دیر شما، والخمس اور پنزشتما. پا بعض احادیثوں کے خمس مخ کے دے، سبع اور پسے دے، اور تسع اگے پسے دے آخر کے. داولے حافظ ابن حجر لکھی چا اصل کے دا رواتو پخپل ترتیب کری دی، یعنی روایت بالمانے قدر پدے وجہ باندے بعض رواتو سبع او تسع او خمس ویلے اور بعض رواتو خمس او سبع او تسع ویلے. یہ دا ترتیب چکم دے جملو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ دے، رسول گناہ نہ دے. خیر، باب سوال جبریل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الایمان والاسلام والاحسان والمساء. امام بخاری رحمہ اللہ یو رائے دا یو مسلک دے اگر آئے چھ دے وی ایمان و اسلام یو سیز دے وی دین وی یو رائے دا اور دے تعویل کی پدے کے پدے بنیاد باندے چھ حدیث جبرائیل کے دے دین وی دے ایمان تپو سے ہم کرے جبرائیل دے اسلام تپو سے ہم کرے تفصیلات رستو راضی قیامت تپو سے ہم کرے اور بیا اگے نرستو فرمائی چے حالا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم. دا دے تعویلن دے طرف تراولی کو بے خبر تپوست جبرائیل دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ایمان پبارکے، دا اسلام پبارکے، دا احسان پبارکے، دا قیامت دا علم پبارکے. اور بیان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغتخ یہ جبرائیل راشی خبر ہے تپوس کی اصل دعویٰ جو قرآن مجید پابندی لگولا چ لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسو دیر تپوسون نے مناؤ کا یا صحابہ کرام یہ ریدل چیسے نا دینی تپوسو کم اور زجر راشی رٹن راشی اللہ ناراضاشی رسول اللہ خفش بیا وے کوشش دا کو خوشحالے دل بپدی چې څوک باندې راشي او غړې تیر پیر ته پوسنو باندې هونه پوي څوک باندې راشي او ته پوسو کی او ډېر ناشوله ته غوښنه سوال کی چې زموږ علم کې اضافه وشي انتظار ولې دی کو نو الله تعالی صحابه کرام دا داګان ډېر پسندیده اوله جبرئیل له باندې شکل غوړي ته پوسو کا دا اللہ رب العزت حکمتونه دي هغه خپل دین ډېر پسندیده دی او دلته تاسو هم الله شکر ادا کړئ چې تاسو
زړه کې د دین درد اچول دا د الله ورکړي. ځکه کله ملګرو ته وایم چې زمونږ ملګري یا زمونږ د عمر خلک څه کوي نن سبا پیسې ګټي خلک دی وخت کې په کومو کارونو کې غي مصروف دي. څومره داسې خلک دی چې د هغې مخې ته قرآن پروت دی یا صحیح بخاري یا بل صحیح مسلم یا بل څه شی پروت دی. هر سړی په خپل خپل کار کې منهمک دی. دا د الله ډېر لوی انعام دی، ډېر لوی احسان دی چې هغه د چا نه دین کار اخلي. برید نه تاوي سړی، د الله احسان دی مني. الله ته خپل دین پسندیده دی. ځکه د صحابه کرامو د تعلیم او تربیت لپاره جبرائیل را لیږي او انساني شکل کې راځي او داسې شکل کې را لیږي چې صحابه کرام نه پیژني هغه. حدیث وایي رستو تاسو بیا جبرائیل راغی، بیا فرمایل جبرائیل راغی تاسو تاسو دین خی. امام بخاری فرمایي فجعل ذلك كله دینا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول د دین وې تفصیل زه کوم رستو دا دی ورای دا اجتهاد ده. ایمان جدا چیز ده، اسلام جدا چیز ده. دومره دا چې دا یو د بل نه بغیر کار نه کوي، یو بل پورې پیوست دی. ایمان د عقیدې نوم دی، اسلام د عمل نوم دی. د عقیدې په بنیاد چې کومه اتباع کیږي نه هغې ته اسلام وایي. نو لازم ملزوم دا پدې دی. لږ فرق به پکې هغه دا چې د یو سړي عقیده د مسلمانۍ خدا مؤمن دی، لیکن عمل کې کوتاهي ده، نابدي جهنمی نه ده. سموده به جهنم وویني او بیا به جنت ته ځي، ابدالآباد دپاره جنتي دی. یو سړی ظاهر کې فرمان بردار دی لیکن د هغه عقیده مسلمانانو والا نه ده، مؤمنینو والا، نو دی ابدي جهنمی دی. نو شی یو نه دی. دومره دا چې یو د بل نه بغیر کار نه کوي. په دې وجه دا چونکه لازم او ملزوم دي، نو ځکه خلک وایي چې مؤمن او مسلمان یو څیز دی. د دې یو بل سره د لګېدو د وجه. وما بین النبی صلی الله علیه وسلم لوفد عبدالقیس من الایمان. او دارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبدالقیس وفد ته د ایمان څخه خبرې کړې، مخکې دا ویلې دی نه کوم دغه تفصیل دی. وقوله تعالی ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه. او چا چې تلاش کو سوا د اسلام نه بل څه چیز په اعتبار د دین. خبره ټیک ده. اسلام مونږ وې د عقیدې په بیس باندې کېږي، نو دین نه کوم شک نشته. یعنی یو سړی د هغه الله واحد لا شریک ګڼل دی په زړه کې او دی مونځ کوي، نو دې مونځ ته ورته دین وایي که نه څه به ورته خو دین ورته وایي. نو حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعیل بن ابراهیم. دا اسماعیل بن ابراهیم دا ډېر لوی سړی دی، تاسو به یې نه اورېدلي، په دې نوم یې نه پېژنئ. دته ابن علیه وایي، عمومي نوم عام نوم د ابن علیه دی. دا ډېر لوی سړی دی. هارون د وزیر کړو، جج یې ته جوړ کړو، مجسټریټ. یو فیصله یې وکړله او بیا د مرګ د عبدالله بن مبارک هغه ورته یو خط ولیکه، یا جاعل العلم له بازیا تصطاد بها اموال المساکین. اے هغه سړیا چې تا د علم نه یو باز جوړ کړی او د مسکینانو مال به ښکار کوي. ته سخت تنقیدي خط یې ورته لیکلی شعرونو کې، په دوله شعرونه دی. این روایاتک فیما مضی عن ابن عون وابن سیرین. ستا هغه روایتونه څه شو د ابن عون او د ابن سیرین نه چې موږ به د سلاطینو د دربارونو نه یو طرف ته یو. دا خط یې چې ورته ولیکه نو بس استعفا یې ورکړه. او تاریخ بغداد کې لیکلی دی چې کله هارون له استعفا ورکړه نو هغه ورته وویل چې زما یقین دا چې دا به تا هغې لیوني برنګېخته کړی. د دې نه دنیا د قیمت پته لګي چې زمونږ د خلکو دنیا سره کم تعلق دی او د اصلاحو دنیا سره کم تعلق دی. دې خلکو باش تو هله پرېښوده
बार के रागदे इस्माइल बिन इब्राहिम इब्न उलैया दा नियाद असल पता के निसाब निस्बत देता इब्राहिम इब्न उलैया हुई तहजीब के तहजीब उल कमाल के तारीख बगदाद के तदा गटोल अशार नकल कर मेरे शायरीन के अशार निकली थी के तेरे गलते लिख क्या मुकाराना बयान रहे शागो लटई छिपाए के कम के गलते लिख असल के दाद तारीख बगदाद की बुनियादी माखज दर्द अगवई अखबरना अबू हय्यान अत्तैमी अन अबी ज़ुरआ अन अबी हुरैरा क़ाल कान नबी सल्लल्लाहु बारिज़न यौमल लिन्नास यौरद रसूलुल्लाह सल्लम खल्क व तखकार नास्त नबी सल्लम आदत ताओ चेई वखपल कोर लम टाइम वर्को दोसा लवेम वर्को दारंगे मुतअल्लिमी लवेम टाइम वर्को यो टाइम टेबल मुताबिक खरक जुनते रही दाने चटूल मर पयो नमत रवानी यो टाइम टेबल मुताबिक जुनते रही यो सड़े चे फायदा अगस्तल वाली नागा का टाइम टेबल मालूम की उदागे मुताबिक तो फायदे अगस्तों कोशिश की दा अखलाक पल के उदय बारिजो दखल को नेठवा जुमात के नास्ते फाता हो रजुलन यो सड़े वल रागे फ़क़ाल मल ईमान दल्दा नोर सुजना परे खोदल ले हदीस की हदीस दाए चे सड़े रागे दागो वेख्त बबरू तकतूरू जामे तगिस्पिने तो सफर असर पे नख कार के दो वला यालिम मुहु मिन्ना अहदुन और पमुंग के चापे जंदोम नख जुमलो सब मतलब दल्लरे न रागल इखकारी देखा जो मुंगे सूख ने पेजनो न मदीने बाशिंदा न दे ख्वाजीबा दे संग रागल दे तो दूल्हे सासार पे नखकारी व्यक्तेम तक तूर दी जामेम तक इसपी नहीं व्यक्त चौलशी न पागे द दूल्हे डेर असर डेर दरखकारी खुलाए और ले आता उस सफर ये जुमलों के मकसद दगल है अजीबा शशोपन की हूं कदनिजदी गणु न पकार रहा है चमुंगे पीजनू और कलिदरे गणु न पकार रहा है सासर द सफर पे खकारी इस पे निश्चित अगर चराग ने व्या हदीस के दारा जी कि असनद रुकबते है इला रुकबते है अबाद रिवायतों के राजी वजा कफ़े है आला यदे वजा कफ़े अला फ़ख़िदे दा तरीका खीता था वजा रुकबते ही बैन रुकबते ही पले डोगे दाग डोगो तो मखामख के हो गए दा तरीका दा सड़े च दुस्ताद न फायदा अखली न देबत मुतवाज़िअन की बाद खलगी अगर दर्स तरागली द हदीस या द कुरान दना से चलो लन और दी यो पे कला बबला जूली कला बयो खागुरी कला बल खागुरी मुहद्दिसीन भी या सड़े चागा दे और लहजे तवाज़ो और जिल्लत नहीं बर्दाश्त करे वो दागा नलवे सड़े न जुड़ी आगे मतलब दारे चिलवे सड़े आगा चाना जुड़ीगी चागा द कुरान या द हदीस द दर्स पर दौरान के तवाज़ो इख्तियार करेगा और अच्छा उस्ताद ने कुरान और हदीस दकली तो किताब न हदीस न दगी एक अब की मो परिवजा दलते के बता रहे लगे हदीस हो गई ता तकरीबन स्ता पंजोस्तम हदीस पता तो पता लगी दिली कर दी दे मोरे तो यो हदीस मफहूम ता सागस्तो में से असो तो दे जहल के मो परिवजे दा जहल ले तो कुरान दा आयत यो मकसद ही खले के बल मकसद अखली दा पदे वजह अखली कि उस्ताद न बगैर दी रवान शी उस्ताद न बगैर कि इंसान रवान शी नागा अक्सर तो गुमराह पकड़ के प्रिवजी दे वजह सर अगर दारा चे हर सड़े पर कुरान और हदीस न बुई दखल को अजहान और दागी इल्मी इस्तेदाद तयो बराबर नहीं मुंतब उस्तादान और द रसूलुल्लाह सल्लम द नबुवत द पारे अकली दलील हो अगर दाओ कि अल्लाह पदे कादिर ने चागा हर चाले वो किताब रो ली अल्लाह पदे ना कादिर क्या चाले किताब होगी भाई वाला
آخر دا سے چل لے چې الله په یو قوم کې یو سړی خاص کی او کتاب غل ورګي خپل نمائنده جوړ کی. کم پیغمبر چې په کومه زمانه کې موجود وي هغه اعقل العقلاء. دا جمله یاد سره اعقل العقلاء، دا ټول عقلاء دا گیټه دم رسي. یعنی په دنیا کې چې د ټول له خيار کم سړی نو الله دا غن خپل استاد جوړي، نو ځکه هغه واجب الاطاعت شي او ځکه هغه تشریع ته دین ویل شي. نو کومل فرض د استاد نه بغیر دین زده کېده نو بیا پکار داو چې نبواتو سلسله نه وي. زموږ د عمل کې یو کار شته تا وجه سوچ کړی دا سائنسز څومره جدي سائنسز میډیکل سائنس کیمسٹری بایولوجی فزکس ہائیجین وغیرہ د دې امتحان څوک پرایویټ نه ورغی قانونن پابندی ده. دې څه چلی څه چلले پدې کې چې یو سړی د کیمسټري یاد بل سیز یاد بل سیز فارمولا آیا دې په خپل کتاب کې لوستې نشي پوهیږي نه پای باندې خدای کې پریکټیکل انوال کوم سیز کې چې عملی مظاهره انوال شي هغه د استاد ضرورت دی. زمونږ په دین کې پریکټیکل انوال لګنه ده دا ټول پریکټیکل بل دی واګه چاله ورګړي خاص واګړې څوک نه ګوري یو سړی بلای دی امام کې هم امام جواب لگا څه پلار مورې معلوم کا کریکٹر معلوم کا تعلیم معلوم کا استادان معلوم کا عقیده معلوم کا سب پته شواز پسې دی. بیا سبا چې کوم شیطانی کوي نو کوي ہوتے تړلې ته اګ نشي کوله. اسونه بالکل مګوي پکار دی چې سړی دین د استاد نزد کی موږ نه مز دغه بل چانه دغه کامل استاد وګوره. تو دا ضرورت ته خبره ده. الله تخپل دین ډیر پسندیده ده. زموږ یو سیمینار په کې مالي چې اسلامیات پرایویټ بن گئے په باندې خلکو مخالفت کوي. ما اصلا مخالفت کوي لیکن اسناد پروت ته سرټیفیکیټ ورکړه جاله ډیګری دا وکړه ایم ای اسلامیات. څه مطلب چې د قرآن مو د حدیث مو درو وې ټول په نقلونو پاسې دا پرایویټ بن کې داري ګلر کې د دین مذاق د شي زونه باندې تواش د 78 کې ځل تعالی خیرآباد ترلته یو سره ګیره اخره ده اسلامیات به پڑھاول داګه سره تعلق پرنسپل سره ماره ونه راګور اسلامیات مور دې دلې مې ته پښتو استاد ماته ته داګه نه پڑھاول شي مې بالکل اوس درای دې پوس کوم اچراغ نو هغه ورته وې یعقوب خان صاحب الله وبخ خسړو زما مرګره ماته استاد ښه زګیره خرم نو زګه ته نه مارته یو فیکټر دغم ده اخی الله دې یعقوب خان صاحب مګیره خري کنه دې بغنه غوونه کی مارته یو فیکټر دغم ده. بنیادی سبب دغه نه بنیادی سبب داري چې تعالی دین نه درځي تا نه ویل دا جواب دا چې ما اسلامیات کړل نو مارته چې ښه تاسو ویلي په اسلامیات امام بخاری ویلي مارته امام بخاری سنم نه بس آئے بائیں شای غلے وسړ بیا نه ما تدوین حدیث او تدوین قرآن ته بوسونه نو مختصر وکړ مې دا ما ته حل کړ بس هغه نه استو یعقوب خان صاحب کندلې منځلې وکړه ما ته دا وته پړای دی باندې پړای ما واغس بیا سره راغللته ته موږ شاګرد شو زما غاړه کټګیرا قرآن هم دلته وې حدیث هم یو خوش الحمدلله خدای کې سرټیفیکیټ انوالو ده لکه ایمه اسلامیات هغه کړی نو دا زموږ د دینی مدرسو الشهادت العالمیه چې کوم ده او ایمه اسلامیات دا یو برابر دي تاسو مله ظلم نه یعنی یو خو یو طالب علم د نه حمیر او سرخمیر نو واخل هغه جلالین او هدايه په ټول کتابونه ولي زارش نه کړی نه الله پاته کاله او دې سوګي دی وته ګایډونه راواخلي او په کې مختصر سوزونه ګوټه کې هم نه مونږه چې پاسونو کتابونه اعلان نه راوځي ټول لاګې نه لیکي او عجیب دغه چلے کړي ماستر یې
دا مخالفت زمونږ په دې بنیاد نه چې د علم مخالفت کو، مخالفت د دې کو چې دا نه اهل دي. ما وایواګانې اغوستې دي، زه خلکو ته وایم هغه یو څل نه ما تاسو کو وایوا کې کلمه طیبه وایه، ولیکه کلمه طیبه، بهرحال په بورډ کې کاف لام میم هما کلمه طیبه. یعنی یو سړی په دې نه پوهېږي چې ته ورته کلمه طیبه ولیکه، هغه تا ته کاف لام میم هما ولیکي، اتوی یې بې هبه. یعنی په دې نه پوهېږي چې دا ما لا اله الا الله لیکل وګار دی، ما فعل کړ بلکې بیا راغی نو ما ورته کلمه شهادت ولیکه. دا کلمه شهادت ولیکه نو ما خپل ریپورټ کې ولیکل چې دی بالکل نه اهل دی. خبره جو خبره اصلي ما سره دښمني تر اوسه پورې ایوه خدا سے کسان آئی چې موږ ته ناظره قرآن مجید ورغو والله کې یو حرف ولور او الله گواه دی که زه پاس کوم ټوټلی فیل چې ناظره قرآن نه وایي سکے. ماحول جوړ کړی خلکو د اسلامیات نه، دین نه ماحول جوړ کړی. دا دین ډېر قیمتي دی، دا صحیح منبع نه ویل پکار دی او صحیح استاد نه ویل پکار دی. بهر کې دا سړی راغلی دی، دا خو مونږ وایو چې جبریل دی جبریل دی، احادیثو کې خدا نشته دی. احادیثو کې داری چې د باندې شکل کې وراغی. بعض خلکو دا ویلی دي چې دا د دحیا کلبی په شکل کې راغلو. هغه روایتونه منکر دي. ولې حدیث دا چې لا یعرفه منا احد، دا سنن نسائی حدیث سے کم دے. سنن نسائی کے دا حدیث نمبر دے 4991. تلتقی کی آخر کے حدیث کی کہ وَإِنَّهُ لَجِبْرِيلُ علیہ السلام نزل فی صورت دحیہ الکلبی. دے حدیث کے دحیہ دانم منکر ولے پسیح حدیثو کے دا رضی چا لا یعرفه منا احد یو دا. او دوین دا چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائلو چا کدے پا ہر انسانی شکل کے راشی نزے پہ جنم ما سیوال دے موجودہ حالت نا چا پدے کہ ما نزے پہ جن دلے. سنن نسائی پا صحاح کے شامل دے، لیکن دا جملہ پدے کہ منکر. منکر سا مطلب ثقہ دا اسقہ خلاف کرو. منکر پدے مانا ثقہ دا اسقہ خلاف کرو. ثقہ راوی دے خواغہ دا چاہ خلاف کرے چاہ دا زیاد ثقہ دے پدے کہ دا ٹکڑا منکر دا. حدیث نہ دے منکر نو خدا دحیہ قلبی دا نوم پدے کہ اضافہ نا منکر دا قابل قبول نہ دا. اگر تپوس کی چھ مل ایمان فاتاہ رجل فقال مل ایمان. تا ترتیب خیخ تجیوزہ دلل شے تقریر کے نر ایمانیات نشوروں کا ترتیب بدل گئی. نبوی منہج دغه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مکہ معظمه کې چې کوم جون تیر کړل دی په کوم بنیادونه تیر کړل دی. لمنه کلمه راغه سو ایذکم بواحده یوه خبره تعالی دعوت کو درکو تاسو پاره سو کې تملکو به العرب وتدین به العجم. تاسو به عرب مالکان شه او عجم بم تاسو په دیر اختیار کې راشي. قولوا لا اله الا الله تفلح. او زمون خلک چې پاسې نه زیاده لړ شي نو دی څوک به نه په شانتي کنه جمعه ده نو دی دا خپل نظم یاد ده پوه چې دی خلافت او جی پلانې شو پلانې لکه مسلمان خو کا حال کنه اسوک چاله دی سینا وځي هغه شروع را په لاره امین بلجار نه وږي څه پاګلانه ما اسوک پنځپیری دعا باسن ورته بدعت کوي او پای شروع کی دا غلط دی. اول شروع کا یو سړی مسلمان کا ایمان ورته وخیا نبوی منهج خپل کا اته ډېر شي ټایم دی. یو کلی ته 10 کاله پاتې کېږي 12 کاله پاتې کېږي 10 کاله پاتې کېږي بیا به زموږ په شان جزوی مسلې هم کوي. خدا کی حال ایمانیات باندې کار وکړه چې پاغه مطمئن شوي چې ایمان مکمل شو د شرک ردونه وشو نو اوس راشه سننو پسې
هغه نه مطمئن شي چې اعمال د سنت مطابق شو. اوس راشه معاملاتو پسې، لین دین پسې، اخلاقیاتو پسې راشه، په دې ته سودې نه بېغمه کېږي نو ستا ژوند به هم ختم شي، تللی وې دنیا بل څوک به راغلي بیا کار شروع شي. دا یو ترتیب ده. مل ایمان، ایمان څه ته وایي؟ نو قال ان تؤمن بالله وملائکته وبلقائه ورسله وتؤمن بالبعث. دا ایمانیات دي غټ غټ. ایمان دا چې ته په الله ایمان وروړې، هغه په ملائکو وبلقائه او د الله په ملاقات باندې. د الله سره ملاقات دا د ایمان حصہ ګرځول ده. او دا هغه پر رسولانو باندې او ته ایمان لرې په بعض. بیا تپوس کوي چې مل اسلام، اسلام څه شی دی؟ هغه فرمایل الاسلام ان تعبد الله ولا تشرک به. اسلام دا دی چې ته د الله بندگی کې په داسې حال کې چې هیڅ چیز هغه سره نه شریکه، ولا تشرک به، شرک بنه کې هغه سره شرک خو پیژنې کا برخیدار جوړول دا ونی جایز چې ته د الله د نوم منختم کې او د غیر الله د نوم منختم کې، د الله د کورم طواف کې او د مخلوق د کورم طواف کې، او د الله چې څنګه یره ساتي د مخلوق نه ما شانته یره وساتي، او د الله چې څنګه امید ساتي مخلوق نه ما شانته امید وساتي. شرک ډېر مبغوض دی. دا چې ماشوموالي کې سړی زده کي نو ډېر ښه کاري، بیا ټول عمر دی شرک نه نفرت کوي. بچو ته دا ښایي توحید ورته ښایي، په غونډو غونډو الفاظو کې مه وایه چې په الله د کېدو یقین، په مخلوق د نه کېدو یقین. دا هغې لږ تفصیل کوي ورته، بیا به کار سمېږي، تفصیلات ورته ښایي. خبره ټیک ده دغه دی کې اختلاف نه کوو، خو هغه مجمل له ټول عمر په هغې وخت تېر کړي پوهېږي پرې ناجسه وایم. وتقیم الصلاة وتؤدي الزکاة المفروضه. اهتمام د مانځه کې تقیمه مونځ کولې نه دی ویلي، اقامت ویلې ده، اقامت ویلي شي اهتمام کولو ده. اهتمام د مانځه مونږ بار بار ویلي دي. سړی اهتمام د مانځه کوي دی باوضو یې، سفر لځې د کور نه ځان فارغ کا، حاجات خپل پوره کا، استنجا وغیرہ کا، اودس دلته وکړه چې په لارې بیا خلک نه تنګوي چې ورځه اودس کو، بس پاک وځه. شریعت چې کوم فایدې درکړي تا ته رخصتونه درکړي په هغې عمل کوه. په سفر کې د نور تکلیف باعث مه جوړېږه. دا شیخي پرېږده کوم چې خلک کوي. په سفر کې د دوه مونځونه یو ځای کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي، بس په هغې عمل وکړه. څه کیسه یې جوړه کړه؟ یعنې خامخا خلکو ته خپله تقوا ښایي چې زه ګنې متقیم. رسول الله چې څنګه عمل کړی شان کوو. په لار کې خلک ودرېږي ودرېږي نه، ځان رسوي. مونځ یا ماسپښین سره د مازدیګر مونځ وکړه یا د مازدیګر سره د ماسپښین مونځ وکړه، هېڅ فرق نه غورځي. زمونږ خلک کلي کې مونځ نه کوي چې ګاډي ته لاړ شي نو لانجه به یې جوړه کړي، خامخا ګاډي ودرېږي. دا ډېر تېز دي وایي ډبۍ وه. مونږ یو ځای تلو، موټر وین نه جوړه شوې، پکې جماعتیانو دې نه تلي ما سره چې مازدیګر ټایم شو ډبولې شو که مې دا کولی چې مونځ کوې، مې کوم ځای مونځ کوې. دا خو عجیبه مسلمانان دي، موټر وی جوړه کړې دا پاسې پې جماعت نشته، ټول ته کانټهدار تارم لګېدلی. نو څه کې ځان مړ کوې که نه په خلکو له تکلیف ورکوې چې ستانه ګاډی وچ کړي. یاره مقید هم خلک وګوري، دا مطلب نه چې سړی دې مونځ نه کوي. مونځ کوي لیکن د نورو ملګرو ته هم خیال وساتي او شریعت باندې عمل وکړي. شریعت ته د اجازت درکړی دی چې ته که د کلي نه ځې نو کلي کې د ماسپښین مونځ سره د مازدیګر مونځ وکړه لاړ شه، خیر ده، فرق نه غورځي. خپله فقه کې ترمیم وکړه، د نبي وسلم په سنت عمل وکړه. یا دا ممکن ده چې کله د مازدیګر مونځ کېږي سره د ماسپښین مونځ وکړه، نو ستا کار به سمي. جمع بین الصلاتین وکړه. ظهرین او عصرین په دې معامله باندې دي، اجازت شته نه. شیعهګان دا یې مستقل دین جوړ کړی، هغې ټول عمر ظهرین او عصرین کوي، یعنې ماښام مونځ مازدیګر سره کوي او کله د مازدیګر هغه ماسپښین سره کوي. یې ته مسلک جوړ کړی، خو دا محض یو اجازت دی، دا مطلب نه دی. زمونږ خلک داسې هم کوي چې وړوکی عمر زمونږ یو ګاونډي دی، الله دې ښه ساتي، اوس هم شته دی،
او ته ورځ بازار کې کار وکړې چې راغې نو زما والد صاحب موږ والد صاحب داجي وي داجي ورته پلاني چې ها څو مونږ نه وکړي او دا ماسپخین مازیګر ماښام ماسوتن سره واړه مونږ نه په یو ځای کول یو خدای شان کاری سره مو سزا نه وزګاری زه صرف د سفر خبره کوم چې په سفر کې د سړی دوه منځونه یو ځای وکړي شرعاً د نبي وسلم په سنت کې د اجازت شته ده بل نه تنګي اوس البته تاسو خپل ګاډي دا ودرېږي چې کوم ځای ودرېږي د مختلفو خلکو مختلف حاجتونه یې ته به د هغې خیال ساتئ په منځ کې طویل قرات مسنون دی که نه دی لیکن ټول عمر کې سړی طویل قرات کوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پسندیده دی عمل که ناپسندیده پسندیده دی هغه زورو نه کړی وایي صحابو ته چې دی کې مریضان دي دی کې داسې خلک دی چې د هغې ضرورتونه دي دی کې کمزوري دي اعتدال نه کار اخلک نو ټول عمر په سوریه کوثر هم د سهار مونځ مه کوه خدا بلا دی سوریه بقره ټول په سهار په مونځ کې خلاص دی سنتونه ټول مخې ته کول پکار دي حالاتو مطابق کار پکار دی زمونږ چې کوم مزاج د قومي قرآن مونږ ته ښودلی دی هغه څه شی دی وکذلک جعلناکم امة وسطا اعتدال خپل کې هر ځای کې خو د مانځه اهتمام شته بېشک پټایم باندې به کې ټوپۍ که سر پټول غواړي نو ټوپۍ خپله ګرځوه ته بل ټوپۍ مه په سره وه که پټکې په سره ول غواړي نو پټکې هم خپل ګرځوه پردي پټکي مه په سره وه د مانځه اهتمام دی زکات مفروضه به ورکوي اقامت الصلاة سره بعض احادیثو کې المفروضه شته ده وتصوم رمضان او د رمضان روزې نیسه یو اسلام او بل ایمان یو خو بیا تپوس کوي مل احسان احسان نو خلکو نن یو جدا شی جوړ کړی احسان السلوک تصوف ورته وایي احسن یحسن احسانا څه ته وایي اتقان ته وایي مضبوطوالی ته وایي مل احسان اتقان د عمل څه دی عمل کله مضبوطیږي د انسان یعنی یو سړی د هغه مونځ یا د هغه روژه یا حج او زکات پای کې به مزه کل راځي کلکوالی به کل راځي کله به د الله ته پسندیدی د احسان مفهوم دا دی اس یو محدث تا خدا نه شي خولی چې هغه د احسان معنی تصوف کړی دا لویه کیسه جوړه شوې ده په حدیثو کې خلکو دا هیر پیر کړی احسان دی ته وایي چې انسان عمل کې څومره حسن پیدا کوي او څومره پای کې اتقان راځي مضبوطی راځي احسن یحسن احسانا احسانا دې معنی سره اتقان مضبوطی مل احسان احسان سره یعنی عمل کې اتقان کل راځي عمل کې مضبوطی کل راځي قال ان تعبد الله کانک تراه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل احسان اتقان په اعمالو کې هغه وخت کې راځي چې ته د الله بندگی کې گویا کې تا هغه وینې او ته الله لیدې شي نه د دې رؤیت نه مراد رؤیت قلبي ده محدثین ټول په دې مجتمع دي چې رؤیت نه مراد رؤیت قلبي ده د سترګو لیدل نه دي مراد الله په دې دنیا کې په سترګو نشي لیدلی چې کله هغه سیدنا موسی علیہ السلام نه لیدلی شو نو بل څوک دې جواب وویني پیغمبر داسې خبرې نه کوي چې د قرآن خلافي خلکو خامخا کیسه جوړه کړې ده چې فلان کې الله لیدلی دی په ویښه لیدلی دی څه دروغ وایي الله په دې دنیا کې نشي لیدلی البته رؤیت قلبي دا کېدی شي رؤیت قلبي یو سوچ دی یو فکر چې ته د الله بندگی کې په داسې طریقه کأنک تراهو گویا کې ته هغه وینې د زړه په سترګو وینې فإن لم تکن تراهو نو که چېرې ته هغه نشي لیدی او یقینا نشي لیدی فإنه یراک بېشک هغه تا ویني د الله عبادت کې په دې تصور چې زه الله وینم دا تصور که نشي پیدا کولی نو دا خو پیدا کولی شي چې الله ما ویني یو ادنا مثال دا دی
مونږ ټول خطاګانې کوو، غلطۍ کوو. د خلکو مخ کې کنه تنهایی کې د خلکو مخ ټول نه کوو. زمونږ خلک عجیب وي. بای سړی یو ګناه کوي نه وسوي چې الله نه پټه مخلوق نه ولې پټه کوم. دا د ځان خپل یو شی جوړ کړه. مخلوق نه وې ځکه پټه چې مخلوق په غلطه کې ستا پیروي ونه کوي. او که د مخلوق مخ کې دیو کنه تعالی با واجب التعذير تعالی سزا درکول پکار دی. حکم دغه دی چې سړی غلطي نه کوي او کوي د خلکو مخ کې نه کوي. دا مطلب نه چې الله نه پټیږي نه، الله نه څوک پټول شي. دا د بیل مخل کو استدلالات دي. نو څنګه چې مونږه د انسانانو د یری نه نیکو سیبو دا غي په مخ کې هم دک مونږه بیس جوړ کو او مونږه دا وایو چې ګور د انسان نه خو زیریګم دغه په مخ کې سم نه یو داسې ځای نشته چې هلته کې الله معنی ني. نو که زما دا تصور او دا نظریه عقیدې ته ورسي او پخته عقیده دې نه جوړ شي نو زمانه به تنهایی کې غلطي نه کیږي. دې خبره مطلب نه ده. فإن لم تكن تراه نو کچره ته هغه نشي لیدې فإنه يراك نو بهشک هغه تاویني کم سے کم دا ویل شي چې کله دا شان کار شروع کې نو ستا په اعمالو کې به اتقان پیدا شي، پختګي به پیدا شي. وي ته استادانو ویل چې کله تاسو موږ کوي نو دا خپل اخري منځ وګڼئ. موږ څنګه نو دا خپل اخري منځ وګڼه چې دین وروسته زبل منځ نشم کولای نه زو مرم. نو که ستاسو یقین خاصي نو ستاسو منځ ډېر مزیدار راشي. په کې وت توجه ال الله مزیداري ستاسو خشوع او خضوع هم سموي. خو زمونږ منځونه هغه نه عبادت وته هغه نه یو عادت جوړ شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقصد دا دی چې د عبادتونو عادت مو جوړوي. یعنی انسان د بیداری چې دا موږ کوم سره پاره کوم. ته دې مطلب بدانی چې موږ کې به خطا ناراضي، موږ کې به خطا راځي لیکن قبولیت والا غوي چې خشوع او خضوع پوره. هغه اوس بل تپوس کوي قال متى الساعه قیامت وکړي. قال هغه فرمایل مل مسئول عنها باعلم من السائل. نه مسئول عنها قیامت چونکه مؤنث ده ها ضمیر هغه ته راځي ده. اگر چې پیغمبر خو مذکر ده مسئول عنه پکار ده خو مسئول عنها باعلم من السائل ولي وي رسول الله مسئول عنها ده. هغه تاسو کولی شي تاسو په واره کې د قیامت په واره کې ته چانه چې د قیامت په واره کې تاسو کولی شي ناغه نه ده پویا من السائل د سوال کوونکی نه. د سوال کوونکی علم او د مسئول عنه علم په دې باب کې برابر دي. څنګه برابر دي؟ یعنی زما او ستا علم په دې باب کې برابر دی. څنګه برابر دی؟ په نشوالی د علم د قیامت کې. یعنی څنګه چې ته به خبره د قیامت نه نو دارنګ زم د قیامت د علم نه به خبره. دا تعویل بیات ساده ورنه معاملہ ورته جوړیږي. او وختي حدیث کې یو ټوکړه ما پاتې شوی دا. حدیث کې دا دی چې وضع یدیه علی فخذیه اور رکبتین والا حدیث مونږ وایو کنه چې دلته ونه زما ذهن نه ووت. وضع یدیه علی وضع کفیه علی فخذیه. څنګه چې یو سړی شاګرد استاد تکینی او لاس پخپوانی کیږي نو دغه سړی لاس دغل تکی خودل ته تواضع ده. بعض احادیثو کې راځي چې وضع یدیه علی رکبتي النبی صلی الله علیه وسلم. دغه سړی خپل لاسونه د رسول الله په پتنانو کې خودل. په دوه مې څه تطبیق ده
روایت دا یو دی لیکن کارونه هغه دواړه کړي دي. اول دا چې په خپله ښه مؤدبانه طریقې سره ناست دی، او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د متوجه کولو دپاره لاس د هغه په پتنانو دی او لحظې دپاره ایښي دي دې دپاره چې ما ته متوجه شي. عربو کې دا معیوب نه ګڼلی کېده، موږ سره معیوب ګڼلی شي لیکن عربو کې دا معیوب نه ګڼلی کېده. باید سړی تا متنبع کوي نو دا تاسې ودې کوي که په ما ډېر بد لګي دا، خو بعضې خلکو بد نه لګي، خامخا لاس باندې سنګل باندې ودې وایي داسې. نو عربو کې دا معیوب نه ګڼلی کېده، زمونږ په نیز دا معیوب ده چې مونږ د چا په پتنانو باندې لاس کېږدو. البته چا سره چې مونږ میز کې تکلف نه وي نو مونږ لاس چلته کېدو دا کله کله د هغه په پدون لاس کېدو. پښتنو په نیز دا غیر معیوب ده، خو دا هغې چې کله پتون باندې پرده ده، چې کله پرده نه وي بیا خو دا معیوب. بارکې دا وختي یو حصه پاتې و. ابن حجر اسقلانی رحمه الله دلته کې دا لیکي چې وهذا وان كان مشعرا بالتساوي في العلم، وهذا وان كان مشعرا بالتساوي في العلم، دا جمله چې مل مسئول عنها باعلى من السائل دا بظاهر دینا معلومیږي چې د دواړو علم یو شانت دی. پس شي کې په نشوالي کې هغه د یو خائن او د یو بدتمیزه محقق طریقه صحیح دبل قول نه غلط مطلب اغستل. جال حق یو کتاب دی راواخلی چرته کې هلته کې لیکلي دي چې په دې کې زما ستا علم برابر د جبرائیل خو اس بھری مجلس میں اس راز سے پردہ اٹھانا مناسب نہیں. لکه دا نیمګړې جمله راغسته دا خیانتګر خلک چې دی به الله له څه جواب ورکوي. هزار ها خلق دی بېلارې کړل. حدیث کې راځي که نه چې د آخري زمانه یو علامت دا دی چې اتخذ الناس رؤوسا جهالا، خلق به جاهلان نه جوړ کی، علما به جوړ کی. پټکی باندې پټکی کې علم نصیر الدین خبره ده پټکی په سر چې والا خط راوړي دا وایه دا ورته مال نه راځي اصلې پټکی په سر کوي دې په سر وایه وځه پټکی کې صحیح لباس یا چشمه دا خو دې دلیل نه زړه پوي دنه سره کتل نه چې څنګه ده اب تش پټکی وایه دوګه شه اگر به کې شه دا ما نه یې شي ما کرے زو ګرم بیا شي دا اوی کله کله یو څوري غټ پټکی په سر کړی دا ما کې ډېر اوداس کې ګرځم کوئی تاسو دې هم نه کان نه هو اسه شي نه دا څور دینه ولا چې پټکی په سر کړ دې جال حق کې دا دروغ لیکلي دي دارنګه مقیاس حنفیت کې لیکلي دي وګوره دا الله دین دی والله په هر زمانه کې خلق پیدا کړی دا دی خبره نه. ابن قیم کتاب دے المنار المنیف د ابن قیم هغه عبارت کې چې اوس هغه یو ټوکړه هم هغه مولا علی قاری لیکل د اسرار المرفوع کې وقد جاهر بالکذب ډېر خلکو ډېر په جهر دا دروغ ویلي دي چې رسول الله جبريل تر قیامت علمو بیا دا خبره کړې ده هغه چې مونږ وکړو یې هغه زمانه کې امدا بکواس چا کړو ابن قیم دا غي تردید کړو او بیا هغه تردید څنګه گئی هغه وی نه پیغمبر ته معلومو یا جبريل له او نه صحابه کرامو ته معلومو بلکې صحیح روایت داری چې دریر ورځې پس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته لګېدل دا چې دا جبرائیلو کم سړی چې هغه باندې چې غني خپل مخه ته هغه ته څه وایي چې د قیامت علم تا ته مشته ماته یعنی جبرائیل هغه نه پیژني هغه باندې چې دی هغه هم باندې چې غني او صحابه کرام چې ټول ژوندۍ اولیاء دي هغه هم باندې چې غني دا خو نن خلق دی پوېږي په دې باندې چې دا فلانې د فلان کیسه نه راغله ده او په ځل کې دا مراد راوړل
پدې وسنه خلک پوي پدې نه الله رسول الله په دو او نه په صحابه کرام په دو دا دې خلکو کې دا سيزو نشته اته لړ شنو جی یو نظر سره دل کی دنیا بدل گئی دل دنیا چې بدلول شو چا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو طالب له ایمان توفیق له نور کو دا تصوف دې جهل نه زمونږ توبه دا تصوف ده یو غپ نه لګي خلک بس قران او حديث یو غاړه دی خله وي شی په مخه کړه مونږ هغه تصوف یا احسان تسلیمو چې هغه قران سنت لاندې هر صوفي دروغجن نه ابن قیم صوفي ده هغه مدارج سالکین او بیا په هي سم صوفي ده یو دا تصوف ده یعنی یو تصوف د ملحدین ده او یو تصوف د متکلمین اسلام ده ازان له څه نه کله ساده الفاظ کوي یو د ابن عربي تصوف ده یو د ابن قیم تصوف دا څه فرق ده دوا نه وځه موږ ته کوم تردید کو نه د ابن عربي تصوف کو کیا وحدت الوجود قائل لي ته ابن سبعین تصوف تنقید کو ته جنید غوند صوفي وي ته شیخ عبد القادر جیلانی غوند صوفي وي ته ابن قیم غوند صوفي وي دا هو سبا وړه خلک خو یو هغه صوفیانی چې هغه دا تقسیم الفرقان کې ابن تیمیه کړی دی ټول صوفیا ودمو صوفیانو کې قسمونه دوه دي که بعض مناطق داسي چې هغه د اسلام بنیاد وباسي بعض مناطق منطق د دین په خدمت کې لګي ډول قسمه کې اسمان فرق محقق دوانی پیژنې دا کنه پیژنې د ایمان د فرعون قائل دا تصوف خو سره ور کې واجب دی تصوف محقق دوانی د فرعون د ایمان قائل دی چې مؤمن او مؤمن مړ ودا قسم کلام والا یا داسې صوفیا دا به دي نه دي موږ ته کوم تنقید کو دغه خلکو کو دا تقسیم مونږ ویل الفرقان بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان کې حافظ ابن تیمیہ کړی دو قسم صوفیان دي وتساوی په علم کې دا خو پسې شي کې دا بان الله استاثر بعلمها تساوی په علم کې دا کم علم دا علم چې د قیامت نه څوک نه دی خبر تساوی بده کې دا پدې کې تساوی نه ده اخر کې وی فان المراد ايضا التساوي في عدم العلم به تساوی پدې کې دا چې ما تا دواړو ته پته نشته موږ چې قران مجید وایو نو موږ وایو چې القرآن يفسر بعضه بعضا د قران مجید بعض آیاتونه د بعضو تفسیر کوي ودا شان الحديث يفسر بعضه بعضا موارد الزمان کې یو حدیث راځي موارد الزمان یو يهودي راغی هغه تپوس کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا ايو بقاع الارض خير وايو البقاع شرها پدې ځمکه کې کوم ځمکه الله ته محبوب ده او کوم هغه مبغوض ده ناغو فرمایل مل مسئول عنها بعالم من السائل آشان جمله لگا دلته خو باندې چې ویا ده جبريل معلوم کړه دلته وسوي چې يهودي تا تم پته را ما تم پته را چې کوم ځمکه ده الله پسندیده را خو په ډېر ټک مجلس کې دا ذکر مناسب نه دی ٹھیک وای دا هغه پس راځي ولکن اسال جبريل جبريل نه وته پوسو کوم بل وخت پوسو هغه لا راسو چې جبريل راغی جبرائیل نے ہم تپوسو کو ناغو فرمایل مل مسئول عنها بعالم من السائل اس بس جوابی چه پیغمبر تا تم پتر او ما تم پتر کدا تعویلو کې نه مخکنه جملو تقلید ته وګورئ ولكن اسال ربي تبارك وتعالى دا مل مسئول عنها بعالم من السائل دا تفسیر شرع حدیث هغه وی زما تاسو کوم د الله رب العزت
ابن حجر اسقلانی د دې لاندې لیکلي دي د دې حدیث لاندې چې یو عالم نه د تپوس کې او تا ته وایي چې لا اعلمو، نو په دې کې دا په شان کې څه کمې ناراضي ظالم تلګ مازغه سمګه زمونږه انګوټا چاپ خلک به انګوټا چاپ او تپوسو کې عالم ورته ما ته پته نشته بیا خبرې کې څنګه به عالم نه ته کدی پوهیږي نه کدوانو سره وسګه د خلکو خیال ای جو سره عالم فاضل دی لیکن دا په علم کې د الله په علم کې فرق نه، نعوذ بالله من ذلک. اجه څه تاسو کې دی هم جواب درکې علماء پاگلان دي چې څوک څه تاسو کې دی جواب ورکړي. اگر دا کوم عقل توپ دی دا هر چا د هر خبرې جواب خلک نه کوي، بعض جواب ورکړي او دا بعض جواب دی جواب یې نه کوي. دا جواب طریقه ده. په دې وجه اسلاف وی لا ادري نصف العلم، لا ادري نصف العلم. یو سړی چې کله تاسو وایي چې زنه پوهیږم دا نیم علم دی. څنګه علم دی؟ دا الله نه دی یریدلو علم دی. چې یو سړی په دین کې د ځان نه خبره وکړي نو جهنمی دی. اگر کا خبره صحیح بلکې احتیاط کوي. دا یو ډېر مختصر خبره ده. په قیاس سره معلومول شي چې الله دا به کم ځای خوښي او کم بنا خوښي. په قیاس نه معلومه ده. لیکن زمونږ د دین ادب دغه نه دی. هغه چې زمونږ خلکو جوړ کړ هر ځای نه قیاس جوړ کړ، هر خلک قیاس نه کوي. دا الله د پسند او د ناپسند خبره ده، دا به الله نه تاسو دا چې خپل قیاس وایم. دغه چې کله ما الله ته یو څه نسبت وکړو دا غي نه دین جوړ شو. او د دین او د شرع جوړول دا د انسان کار نه، دا الله کار. دا ادب موږ ته الله او رسول الله هو. اگر هغه نه غدا او ویل چې الله ته مساجد محبوب دي او اسواق ورته مبغوض دي. مختصر خبره دا احترام نن زموږ علما کې هم نشته، عوامو کې ورشته نه. تجارت تاسو کې جواب حاضر ده. دا جهل دی. کله کله لا ادري ویل وګار دي. وسأخبرك عن اشراطها، او تا بخامخا خبروم دا غیر سشینا دا علاماتنا. یو علامت اداره چې اذا ولدت الامت ربها، اذا ولدت الامت ربها. یو خبره باندې بدان پوهیږي دلته ابن حجر دینه بحث کړی دی. باعث زنا د علامت د قیامت وی خو ګناه نه، یعنی قیامت باندې پسې راځي خو هغه عمل د ګناه نه دی، هغه عمل با د ګناه نه. دا حدیث زموږ چې کوم وایو اذا ولدت الامت ربها، څه مطلب ده؟ چې کله اوزی گئی وینځه خپل څوک خپل مالک. څه مطلب نه دی؟ وینځه دا غینه بچي پیدا شي، اب بچے داغے مالک مالک سے مطلب اصول لري چې کله با په جنگونو کې زنانه حاصلې شوې نو داغه مالک واغې سره بغیر د نکاح جما کول شو. اوس کله کما زنانه هغه ام ولد شي، دا خرڅول جایز دي کنه؟ جایز ناجایز. او دا کم داغه بچے چره دا بچے تاویلن داغه مالک ده، تاویلن داغه مالک شو. څه مطلب؟ داغه بچی د وجه دا خد څوک خرڅول نشي. دا دلیل څه ده؟ کومه خبره د دې خبره جهاد به عام شي، مسلمانانو حکومتونه به ډېر زیات شي، اسلام د دنیا ګټ ګټ ته ورسي. اسلام د دنیا ګټ ته رسول ګناه کار دی که ثواب کار؟ علامت د قیامت دی نو. د قیامت علامت دی او د ثواب کار. د دې پسې دویم باندې تاسو پوهېږئ، پر لومبی نه پوهېدئ ځکه په هغې اعتراض کوئ.
کله چې اوسره بلډینګ جوړي زموږ خلک ورته صحیح ګوري چې مولوي صاحب استاد هم ګور بچته کور جوړ کړي دا ورته چاناله کې استاد حدیث ویلي په کلی دی پر سه دیم جملدار دي چې ذات تاولا رعات الابل البهم فی البنيان. دنیا آبادېدل ګوره کله چې یو څیز تا یو خالی لوښی خې دی په اور باندې څه پکې نشته دی نه څه تویلی شي هر څومره اور که دی له ورکې څه به دی توی شي یسې نه تویږي البته دا ته ډک کې او بیا ولا اور ورکړي بیا وسه چل کېږي که به نه کېږي دنیا به کله روانېږي چې دا پوره ډکه شي تر کې چې دا پوره نه ډکه نو تر هغې دا نه روانېږي یعنې اوس هم لا کافي وخت ده پوه خامخا دا مه وایه د آخري صدي ده دنیا لا پوره ډکه شوې نه ده دا یو دیګ دی دا به هله هغې څه کېږي اوړېدل ورته وایي هله یې به دا تویږي چې دا پوره زوخ وایي زوخ بالا هغه چې دا پوره ډکه دا پوره ډکه نه ته چېرته مېرو ته راشي دا ته بندازو لګي پوه شې صحراګانو ته تر ته راشي چې څومره خلک نو بار کې دا لطیفه واسې باریک خبره وه خو بار کې قیامت اگر چې د الله په علم کې ډېر نږدې راغلی دی هغه ډېره موده چې کوم بعد وا ختم شوی دی دا مطلب خو اوس هم لا کافي وخت دی انسان کې د خپل اصلاح کوشش کوي نو ټایم شته الله ودې کې یوې دا علامت خو بعضې حدیثو کې راځي که نه چې بعضې خلق به وي چې هغې به داسې داسې او د هغې علامت یې څه ښودلی دی تور خضاب لګول هغې نه علما استدلال کړي دا جي حرام دی تور خضاب حرام نه وي بیا زمونږ حمید الرحمن صاحب کتاب لیکلی په هغې کې لیکلي ده چې چا تور خضاب لګوي لم یجد رایحة الجنه خو کافر شنو چې یو سړی هغه په دې باندې د جنت بوی نه حاصلوي چرې هم نه حاصلوي نو کافر به شي دا اوس ستا د عقیدې هم خلاف شوی تور خضاب لګول ګناه کبیره نه دی البته تدلیس کا مراد بھی دا حرام دی زما کتاب مکاتیب کې دې باندې ما یو بحث کړی دی او مولوي عارف دی الله وبخي هغه ما ته چې مولانا یو ډېر نازکه خبره لیکلې ده خو ما ته چې که ستا د قلم نه زه نه یېرېدی نو ما په دې باره کې څه ویلی کوم ما دغه استدلال کړی چې دا ګناه نه دی صحیح بخاری کې دا حدیث راځي چې سیدنا حسین کله شهید کېدو د هغه ویښتو باندې د وسمې رنګ لګېدلی دا حرام په هغه وخت کې وي چې کله سړی دوکه ورکوي بوډا سړی دی د اتیاو کالو او د 1400 کالو جنۍ سره واده کوي ګیره ورته توره کوي دا ګناه کبیره ده دکه مطلب په صحابه کرامو کې ډېر داسې وو چې هغې به نکریزه ورکوله ډېر داسې شته دی چې یې به تور رنګ ورکو ډېر داسې شته چې یې به سپینه ګیره ساتله هېڅ به نه ورکول دا د هر سړي په خپل مزاج باندې ده خامخا د چا علامت ګرځول چې دی به سور رنګ ورکوي نبي وسلم حکم کړی دی بېشک د ابو قحافه ویښتې سپینو لیدل ویې فرمایل ته یې لږ سور رنګ ورکوي کوم چې علما یې ناپوهېږي چېرته حکم د وجوب د بارې دا خامخا یو شی به مخکې کي بس دا لیدیس علامت نن دا چې ګیرې به سره وي پوه لکه د دې خو دا مطلب نه دی چې تا لیدیز به ستا ګیرې د سره وي دا لږ د حدیث مفهوم د محدثینو نه زده کړی زهري نه چا تپوس کړی چې تا به ګیره پخوا رنګوله اوس نه رنګې نه هغه ویې جاو پخوا ځوان وم ګیره مې رنګوله زما کورواله ما ته ځان ښایسته کوي نو هغه هم دا غواړي زه د هغې ته ښایسته ښکارم تاسو پوهېږئ به اشاره ده اوس چې کله زما ټول مخ کنډې کپرې شو یعنې بوډا شوم اوس ضرورت
دې مسلې نوعیت دغه لري دا نه دا کوم زموږ خلکو جوړ کړل چې ګیره تور کړل دا موږ ورپسې نه کې ګیره تور کړل دا چل نه کې طيب صاحب بارے کې چا خبره کړې مې د کتاب تقریر هم کړې ګیرم تورې دا مې رحمان صاحب په کتاب تقریر کړل دا هغه ګیره توروله بارکه د قیامت د علامت مطلب دا نه ده یا دا علامت دا نه چې بس هغه دغه ګناي دا باندې سزور ډېر غلط خلک په مخه کې تشابه بالقوم زموږ خلک تشابه وي تشابه هغه په عقاید وي سمبل جدا سي ده هغه ته شعار وای دي لکه د نصاراو شعار څه شری صلیب دا غي د عقیده په بنیاد ده چې مونږ عیسی مړ کړل نو کته هغه صلیب راواله او غاړه کې واچي ته بهشک دی بشان دي خو تشابه دا مطلب نه چې روډه مخره هغه توره چیز کې دې کوم دې سره اسکا تشابه دا مطلب نه ته تشابه تعلق سمبلز کې ده دا غي په دینی شعار کې ده دا شعار نه ده پینټ شرټ هم شعار نه ده دا تبلیغیانو یا دی باندې نور ځان د نیکانو وینکو خلکو دا چل کړل د دې موجودین خو سپین مسلمانان دي د پینټ او د شرټ موجود انګريز خو نه دي خپل تاریخ نه معلوم شعار ځان لسیز دي قاری طیب په دې باندې کتاب لیکي تشبه فی الاسلام باندې هغه وګوره تشابه ډېر وخت دی بس تاسو کولو شي ډېر علمي کتاب دی تکار کتاب دی ابو زه موږ ناسو دو ذاکر نای خبر رااله پکې اوسو د تقی عثماني صاحب شاګردان ناسو ټول وګونه سره کړ چې یو کافر دی پلان دی څومره ظالمان یې لکه سړی کار کوي په هندوانو کې کافر شي تاسو مسلمان کافران کوي ما دا دوه غلطي دي یو دا چې غاله دي څه ځان دا چې د الباني حواله ورغی نور هیڅ نشته کنه دا الباني په دې شبیر احمد عثماني رحم الله والا ورکړه او دا حدیث په دې باندې غا دیوبند فاضل وي او کار هم دا کګولې پینټ شرټ پیچولې هیڅ نو تعصبات دي کافر نه دی مسلمان دی البته بعض اراو سره اختلاف وسره دا چې اصل نشي ځان له خبره پینټ شرټ چې کوم دی دا هغه د کفر سبب نه دی څومره خلک هغه مسلمانان کړو مسلمانان دا خلک نه بیا دا بسترې چې ګرځي بیا دي دا موږ مسلمانان پوه دیو سره خبره نشي کوله اطمینان نشي را پیدا کوله دا غي جب هغه نه ورځي کم چې دا قوم جوړه وَإِذَا تَطَاوَلَ رُعَاةُ الْإِبِلِ اذا تطاول فی البنیان او کله چې وګدوال شروع کی تطاول شروع کی دیوبل نا مخکې کېدل شروع کی په آبادو کې سوک رعاة الابل البهم سرون کی دسشی دو خانو البهم چاغا گونگیان دی ټول عربیات دي سو گیا دی دا عرب چا پیژندل یا اوس چې عربي سره کې نه اندازه ورته وشي چې پای کې او بدغه زناورو کې صبرت الا ماشاءالله خلک هر قوم کې موجود دي استاد اکیلې چې څوک دی هغه نه تاسو کې عرب څنګه جنته لري خوراک څنګه کوي ورې څومره خوري عربي په یو وخت او څنګه خوري ته چمچا کې خورا ګورب لا پړګي یره یو سره چې په یوازې تن باندې په یو ټیم یو بيزه خوري پتا غته څه ویل رسول الله چې کوم تعارف بھی نه صحیح کوي امین هیڅ القوم خبره ده نه چې دا بدی ده داغي قدونه دومره دي داغي اوجړ پان گوار پن دومره دی چې هغه دې زونه به خبره دي داغي آباده وي داغي آباده ته وګور مال راغی له دولت راغی تاسو ته مخکې ما یو خبره کړې و بیا درته کوم
چې دا بیروت کې، لبنان کې، بیت المقدس کې دا مسلمانان دا عرب دا غریبانانو دې ځمکې و خرڅولې، نو په زرګونه ډالر باندې یو پټې غونډه ځای بدی ورغو. مفتی کفایت الله چا تاسو کو فتوا راغلی و، مده پای باندې حرام فتوا لیکو، دا حرام دی. هغه فتوی په بنیاد باندې الته مصر کې د پیشي شی و چې ته څنګه دې ته حرام دی، هغه دا وتا ست اندازه ولګي. بای سره سیاسي بصیرت لري او بای سره سیاسي بصیرت نه لري. اوس خطوی نه کړه چې دا فلسطینیان هغه راګیر کړي په کور نشته، کور هوی خرڅ کړي، خپل ځمکه ټول دي خرڅ کړي دا، اوس تللی دی هغه پرې ځمکه کې دی اوسېږي نه وټه کوي نه. کله ورته یو د دیوال وی کله بل د دیوال ته هغه په سر جنگونه کوي او دې ټول خرڅ کړي. دا سیاسي بصیرت چې کم خلک لري په دې څه نه غوي، چې کم خلک بصیرت نه لري په دې څه پوي. دا عرب چې کله غریبانانو نو دی یو شانته جهل کو، دی بخپل لونه ژوندې خولې، او کله چې مالدار شو هغه الله او بور کړی اې د تیل وي ابلیږي، دا باندې خلکو به ولېږي انته وبنيشته تیل ولېږي، چې هغه دغه مستانه کې نو څوک ویلې. دا د عربو کتابونو راځي په ټایم کله کله تاسو ته کمپیوټر استعمالوي کنه، ته د اردو جمله ولیکه پټه غونډه ځای کې ورشي، هغه بیا عربیک بولډ ته وړو دا کومه جمله تا ور کوټی ځای کې راغلی او تا اندرې ګرځونی سي دا دومره عرب بیرات خلک پوښي دا کې جبه وضع ایم داسې جوړ کړ. دا هغه د مالداري علامت ته کم هغه بسيط چاپ کړل. اوس التفسیر البسيط مارا وہ میرا ارزان بھائی برس پہ تپوسو کو 50,000 روپے قیمت ہے پنځه جلد کتاب داوله دا مدینه منوره کې چاپ شوی 50,000 کی تصویر موږ د خلوی شیخ کاری دا مالدارې په دغه خلقو کې را لخ او کله چې وګدو بلډینګونه جوړول شروع کی سرون کی د اوخانو البهمه چې ګونګیان دي ان عرب خودي بهشک لیکن د علمی خبر نه ګونګیان دي او وخت وداس یعنی آباده به خلک ډېر زیات شروع شي. خدای واده داغي علامت نه ده د قیامت. دا په هر کلی کې ته وګوره الله حالات بدلی. کم خلک چې مالدارانو فصیح بلیغو علماو هغه تدریجن ختميږي او داغي ځای نور خلک اخلي. فی خمس لا يعلمهن الا الله. تاسو چې کوم تاسو کې د قیامت د دې تعلق هغه 50 سيزونو سره دی چې پاره د الله له سوا بل څوک نه پويږي. فی خمس تراسه علم دی چې هغه 50 علومو کې داخل دی چې پاره د الله له سوا بل څوک نه پويږي. د سورته لقمان آخری آیت کریمه ته اشاره ده چې د علم د قیامت تعلق هغه سره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قیامت علم نو پس معنا علم ورته و چې قیامت برازي علم او دا علم هم و چې رمضان کې برازي او دا علم هم و چې روزه وي او دا علم هم و چې جمعه روز. لیکن دا علم نو چې د کم رمضان په کومه جمعه کې برازي. د قیامت دغه علم الله ځان سره ساتل دی. الیه یرد علم الساعه. الله ته واپس کلی شي علم د قیامت. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم ان الله عنده علم الساعه. الآیت څه مطلب ده؟ اقرأ الآیته. اقرأ الآیت آیت الله دا طریقه ده. زمون خلکو لګي ان الله عنده علم الساعه یو درې نقطو کې بیا وی الخ الى اخره الخ الى اخره دا عجم اصطلاح آیت سره مليږي نور څه سره ګولېږي خیر ده. ان الله عنده علم الساعه یو درې څه ورته کیوګه الایت من اقرا الایت
نور سوزونه سره کته الی اخره ورو ټیک ده ثم ادبر بیا روان شو د کته تم طریقه خي چې کله ستا کار شي بیا غب شپ تم کېنا سپیس پکوا ده ثم ادبر بیا شاک لا فلم يروا شيئا دې څه شی ونلید شک د دې راغی لا ورو کدل سوګنو بیا فقال هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم دا درې ورځې پس شو وی فرمایل هذا جبريل دا جبرائیل جاء راغلو يعلم الناس دينهم خلق ته دین هو تو دین نہ مراد امام بخاری سے اغوی قال ابو عبداللہ د امام بخاری کنیت زوئے میں ہو نا امام بخاری زوئے نو امام بخاری زوئے نو نہ جے بس ابو عبداللہ دی لیتے وہ زوئے گورا یا سید عائشہ کنیت سے ام عبداللہ نے جی عبداللہ زوئے ہو لگے کم زے ہو ویجی آغا اسقاط شوی بارشن شوی وړه ټوکړه واغلی نوم کېښود عبدالله دا مې لګیا مړه زوی نه و عربو کې دا رواج و چې زوی بیا نه و لور بیا نه و کنیت به یې کېښود د خلکو رواج معلوم که نه بیا خبرې کوه خامخا هغې له زوی مه پیدا کوه د هغې زوی نه و د امام بخاري هم زوی نه و ابو عبدالله وی جعل ذلك كله من الایمان رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول سوزونه د ایمان نه وګرځول ګوره دی دلته کې یو چل کوي که نه د دین نه وګرځول که د ایمان نه وګرځول دا چې سړی خپله وایي د بل نه اوري دغه چل کېږي لکه حدیث کې خدا راځي چې هذا جبریل جاء يعلم الناس دینهم دین نه هم کوم انکار نه کوو خدای خامخا غي اعمال په ایمان کې داخلي په دې بنیاد ته بالکل داغه استدی دا خپل تعویل کوي ها تعویل کې موږ غلطیا نه کوو لکه چې حدیث کې رسول الله دواړو ته دین ویلي اسلام دین دی بشک ان الدین عند الله الاسلام ان شک نشته خدانګي ایمان اخذ دین هغه ایمان ده زه بس کې اقول قولي هذا استغفر الله